Kakeo, kuda Janjo? Janjo Ramano. Da Janjo we jinakayo pula zina. The Bangladesh. The Saralaka. Saralaka. Gule? Yasaria. No, it's pretty serious. Aleki at Kurde. Aleka Rawako to Budai. I was on a Sunni Kumai, Buddha Sataway. Budawi. Ho, the witch Jinake, and now we Jinakeo Bulazina. Yachnet over Jinakeo Bulazi Gutta, Livane Shivit, Yachneki Gutta Ji. Our Leo Banglavakana, Shatayad, the Shivit, the Bangladesh, Saraleka, Uzepa, the Banglish. And that's what a Hapakig, you know. Hapakig of Nan. Arab Bangluk, Banglava, Kamachiada Shiva. Lore, I had a rover the car. Just ask an amateur. Rush. Shut the dashboard. No, no. Sake. The Gulida. The Gulida, Saraleka. The Pazano. We Russia. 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 The Tokara. The Tokara. The Tokara. The Tokara. The Tokara. The Russia. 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 Sasana mala. Meri jaza da khudi darur. Sasana mala. Shinu mama. Oh, oi shinu mama. Na na, mai shinu mama zama nuk ta suna irsho. Gora. Lakam mino, mina mino. Ah, nu da khud dushwe. Mina mino. Assalamu alaikum grano katunko. Zema. Mina, yani mino, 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 mino. Aste ke sa pon khatu. Au di di shedra mal shinu, shedra mal shinu. زاتن جی خنیرا شد رحمان شینو سیب دی جی شد رحمان شد رحمان شینو سلامونا کی اے داخل چ جبم چاڑے نے دی یا اللہ شکر خبر کو اللہ اس پہ گاڑی کرا روانو ہاں لگا ٹی وی گاڑو نو اس وای چا مائی کو لگا معمولی مون دغی ہو نا ہاں ہن بان سر یو یو لگ بو کو تو اگے چیز کے ناس تو زوان لکو او خبر او او سے خڑو او دای دا سی کول بو مال یالا ساڑے دلوی میرا والی دا شکر الحمدللہ چبو دا بیان تا پوسو کو وی دا پولیو مسئلہ دا نو دے مسئلہ ولے دے شینو ما چ دا زیاتر مور اپلار چ دی کنا خیر بخوا خود مر اوین نہ سم نو او سو شکر دی اوین نشتا کو مشمان بے پٹول پولیو کترے بے نو ور کول دا گی دوج نہ بچ دین مشمان پولیو شکار شو ایون اوسم شینو ما ما ډیر مین دا سیدی ډیر پلاران دا سیدی چاغي وای چ ختم کا کومنګ مشمان ول پولیو کترے ور کنا دا بچ دین نسل نشی زیاته ولے یا بہ ذہنی مریضان شاله کی هر کس دا سینہ دا خپل مشمان ول دا پولیو کترے ور کوي وزیرستان او پیخور او بلوچستان صدا سزین دی چالت د پولیو اوس هم چې د کیسز ډیر زیات دي او پکاره چې موږ د افغانستان او پاکستان د پولیو د بیماری ختم کو سسلویخ ملین ماشومان له شینو محمد دیزه له ټارګټ ته ان شاء الله د پولیو کتری ور کړی کیږي او سو 146 ضلع دی علاقې دی چالت د پولیو مهم ټیم چې دی ځان ورسی ماشومان له پولیو ورکی نو مهرباني وکړه خپل ماشومان له د پولیو کتری ورکه په دې مې ریګه چخته مکستا سو ماشوم به هغه سره بیمار شي بل دا قومي د قومي صحت دی ادارې نه دا تصدیق شو دی تصدیق شو دی دا دې تصدیق شو دی بالکل ولې هغه چې ناس دي دا غي مازه کار نه کوي نه خو اصل دا کله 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 پکې خراب دي دا تاسو ما سره ماته نشته نه نه الکه ته د پولیو کترې خوړلې دي سکلې دي دي خوړلې نه یاره ټه نه دا سکلې هغه خلک سکې دوه کترې وي تا وته ته خوړلې دي نو خوړلې اسکن یو خبر شو او هغه چې انګلند ته تلم نو دی پولیو کار شرم خدای ته نه چې دا په غټ کنه پولیو کترې خوړې نه بغیر دینه ته نشته لږ کاړې بیان راکو بس اس ګرک نو زنو نو رکی نو شخه د چزونه التا دا به بیا شرم شنو په لین کې ولا نو او نه نه خیر بلی وخاری دو بیا و چې د غدا غراش بیا سره غاړه دی کنه چې د مرګ د غراش بیا ته سره د کرونا ټیسټ ډیر خطرناکی او پسې چې د غټ بنیادم لچ د بهر یورپ کانټریز کې خیر غوي چې پولیو کتری لازمی دي نو مهرباني وکړئ چې دا اوس چې کوم دا مهم شروع دی په دې کې شرکت وکړئ خاني د کرونا ټیسټ کړی دی نو هغه ته پته چې کرونا ټیسټ څومره ګران دی کنه شنو ما یره جی یره یو ټیسټ آسان هو چې سړی وکړي یاره یو کار آسان دی سړی مت وکړي دا وایي مت پکاره زور زه خو دوه دوه وکړل دا نه دی یو می کړی دی شنو ما بل غړ رډمبني خو ما دا شکر دی امرا شوی دا خلک شکر وای خلک وای یا الله تیو بخي زما د جو بخلي دا بخلي دا دعا کوي چې خدای مو طول وبخي او خدای خیر وکي او یا الله دان ضرور وبخا
شکر الله شکر ما یو سره ته مې خدای دې وبخوي واځي ته مړې ماته مېلمانه نه خدای دې وبخوي خدای ټول بخي امين زه چې کاوس کو نه دا چې پروگرام شروع کو شروع دې دا اوس په کومه ولې غپ لګولو ما ته دې شانه راغره وی لکه ترته وی لکه سنگین کنه پیژنې نه کنه مسز سنگین نه کوي نمکین سوري تا باندې خلکو نمکین نو مې کې خلاړې رو نو مې شرمې دو نو ما ته وی جنې وی تا نن ځان ډیر سنگار کوم دا سیرت لګی چې د شاید ملنګ واده دی د شینو ماما دریم واده دی الله دې خپل بخت الله کا پروردگار می الله کا نه ګوره اوس دغه نه زوب ماما ته څه کوي انا شنو ماما لکه درې تاسو به چې تاسو یو دو درې او کوکو سلورم کوکو سلورم او انا هرڅ شو ګونګا انا هرڅ شو هغه رغه نهر لیو کو کوم یو نهر نه انا شپو بچی دي بس الله دې پروردگار دې ته کنه نه بچی څه نه پاتې کې نه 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 کور کې دې پاتې زانو خی ملګرو خدای ما بال لره لام خوشاله ساته پروگرام تاسو خپل پروگرام دی شنو مينو د یتم نه هم کال له ماشاءالله هم تاسو دا طرف نه دا سیز روان دی دا لاره طرف نه مهرباني او خدای خوشاله ساته سم دا وس سچل دی لازم ما واړ واړ رګتی جان جان زه چکینو وړه دا کاوه شاید ملنګ نه سندره ورو شاید ملنګ نن دا سندره وایا بیبینا د پیپل چوک ازبط نئی مو ماشومان دی او غویل چوک دا استندره دی مونږ ته وای چې کلی وای کلی چوک دا پیپل چوک ور سک روډ باندې دی والله کو ته خبرم خا بس الله خا نو ته به کما هغه کلی سشن تراش نه دا ګونګی ته اشاره کوي ګونګی دی خبر نه شکر نه ته مول دا پیکټ کو لوکه خا راځه شاید ملنگ چې سندر او نشی بیا خوشو نیمګړی دا زه شینو ماما کاوی پسې لاړو ستا دل س همیشه بے وفا یارا اندرون می زلگے سوزی بی انگارا کس رستا ہوں ملامت دی ہم زکڑم تا دو کرا سر اکڑا جاپا کارا داسی بد بسو گچا سر اون کی لکتا چپری خودم بنی ملارا قدر وائی خودے دے ماں گنتے مین کا چھمی قدر در لدرشی نگارا ساکی چھ لالا نو پیالے لالی و پیالے لالی اگسر رو رکھ ٹالے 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 لالی اگسر رو رکھ ٹالے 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 لالی شہیدان دی شر
चढ़ता डाले चढ़ता डोले लाड़े वटोले लाड़े अकस दुर्रा न टाले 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 लाड़े अकस दुर्रा का टाले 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 लाड़े साकी के लाड़े वो प्याले लाड़े वो प्याले लाड़े नमस्ते लाड़े नमस्ते लाड़े अकस दुर्रा का टाले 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 लाड़े अकस दुर्रा का टाले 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 लाड़े साकिच लाड़न प्याले लाड़ी व प्याले लाड़ी अकस दुर्रा का टाले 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 लाड़े अकस दुर्रा का टाले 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 लाड़े साकिच लाड़न प्याले چه لاره بیا دکه پیاله لاره او آقا مخده تش پیاله راره خده وی زیتا سوریه نه نه دیگه سوو خیل دی آقا داسه سوو نه خمامت روز تو خواه رو نه دیگه پتی وا دیگه دیگه پتی وا دیگه چه کمی وی انداز دویو دیر خیستاو خیستاو بلکل جید ویری گود ویری گود زبردست احمد گول استاد زبردست رامبین چامبین تاسو لاسونو پڑا کنی زبردست زفر استاد زبردست زال لاسونو پڑا کنی تاسو چی گورا دوی کنا تا سو چی کم دا رغا موسیقی جوڑا وا دا هیٹ وا بلکل جید دا دخو بیل سوی خوبرزا کنی تا دکی لاره لاره کنی لاره لاره بس بی وخوابا چی چا لاره خیر ده خیر ده نه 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 لگ خیر ده لگ بچه ویده الله خیر کرده و خب شینو سے ہر کلی وایو او شاید ملنگ خیسہ سندر اویلا خخ کلی وا نوے اندازو
او نوې طریقه و نن چې دې ظفرم په جو بند کې دی او رامبیل مو او احمد مو وا وا سخوان کوي خو شنو ماما لکه دا پولیو چې دا خلک نور کوي ګانه نو دې دا څه سوچ کوي دا موږ د خپل ماشوم چې مستقبل بچکو یاره جی مستقبل بچکو نه مستقبل خرابای بربادای بربادای ځکه چې په خوا چې کله موږ ژوندیو لکه کنه په خوا په خوا اسې وېما نو د خلکو باندې بشره راوته او دا شره نو نو کاغه به دانه وی کزان به وګرولو نو بیا به اخر کې هغه موږ وته یو شره دا ټکی مخې دی ادانه دانه په مخ باندې پاتې شوې هغه د زینو زینو کسانې چې او ګرې کنه او دا کم دانه چې کم پاتې وسم شته از خلک اوس دانه ورکه شوې نو هغه به دا ګرولو هغه وخت د پولیو مو یو نو شو پولیو نو وکړه نو هغه به له نور څور کول او چې کله نه پولیو راغله د تاسو په شتري کتلې دي نه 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 څوک بشری پروت ماشوم زه اری دویم دریم کور کې په خوا چې دی د پولیو کیسز ډیر زیات وو خو هغه دا چې په هنه وس په هر اغل نو الحمدلله په 2019 کې چې دی کم کیسز ريجستره شو بیا 2020 کې چې دی نو یو دوه درې کیسز ريجستره شو خو پوره ملک نه دا ختمول پکار دی او هغه په یو شرط کې چې کله مونږ چې دی خپل سوچ یو کو او ګورنمنت سره تعاون کو د پولیو مهم ټیم سره تعاون کو خپل ماشومان له 15 د 15 کال پورې چې کم تاسو ماشومان دی اغه له پولیو کتری لازمی ورکه بل مینا زه به دا خبر وکم چې ماشوم چا باندې سیوا دی چا باندې زیات دی چا باندې دغه دی او بل ماشومان دا خو سوال نه پیدا کیږي ګلونه دي زه به خپل ماشوم یا ګورنمنت یا دا اداره چې کوم ده دا ماشومان تباقی کړه به کله راغې ماشوم لکه نو الله تعالی دې نه نه پوری او بوله زکه ورکو چې الله دې څه دی نو مې خبر کړی نه یو ماشوم راغی مونږ نو مې چې شه رحمان دی بابا شنو ماما شیر رحمان شیر رحمان د سو میاشت شو یاره تقریبا د دریو کالو دی دا یو کالو شو یو کالو شو دا غم ځان سره تیار راو یا سید شنو ماما وای چې نو مای چې چرته دراغه زه که تاسو له غوډه واده پښپا سنې د شاشه طلاق درکو او صد او صد شاشه یاره ورځ به بیا راوړو وای دا غي کوم ډیماند دی ها واده خا دې کې فنکشن کې حسن علی شاه سه وانس مور وانس مور آ وا لاړ ستاره غن دا ما غټول ارسو سیل او شو جی سره आवाज خا خاجی جی کامل سه کامل سه کامل خستانه مالا حسن علی شاه سه ته به یوزر بیام ویو شاغا چر تراشی الله دې وکي او دا کار دې ډیر خاصه سنگر راغله دې او زلمه ځوان دې سمارټ هانسم ګډ لوکینګ او ځان دې داسې ټیشو پښو تیار کړی دی واه ماشا الله کنه دا نه وکول پزان ډیر خواري کوي کنه خواري کوي خو خم لګي خاصه کاری نو نو بلنه ورکو دا خاصه خپل سندره د پاره پاره بل کروي غواړه جی بالکل پلیز ویلکم علي علی ستړی مشه مایک اون دی بچا اچھا جی علی شنو مینو ته په خیر اغلې ګورو را ګورو خو دې په شوګانو کې دې ګورو په سوشل میډیا دې ګورو ماشا الله خو هټ روانه لګ به مایک نږدې نه سه هټ روانه خو شنو مینو شو کې زما په خیر منې زلې بالکل دې شو کې مې اړو بنې زلې او دې نمبر کیویټی خبر دراغلې ها مورنینګ شو څه کنه مورنینګ شو او زما شو زما په خیال اگزیکټلی جی هم زما شو واو ډیره مو د پاسې دی علي یو زل بیا راغی اوس از ا سندرغاړ یو زل بیا انټروډوس شو لګیا دی س خپل نوې سندر دی روړ نو سندر خو مې ویلې دی ډیر مزدار مزدار سندر دی او یو رحیم شاه سره مې ډیوټ کړو ها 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 نو ګډه بای چې رحیم شاه سره ډیوټ کړل بیا بیا خو ماشاءالله خو نن چې موږ ته کو سوره هغه بکسوي اکا گانا دا رحیم شاہ سارا مجھے کمپیوٹ کڑے وا اکا گانا دا رحیم شاہ بس جوڑے گا وا نا رحیم شاہ خو خیر تاسو منہ جوڑے گی خوب اکا گانے نبا بس رازے نو شنو ماما نا وقت کون والے چدا دا خلکم دیر زیادہ خو خیر رازے چو بورو علی دی زیادہ ملنگ نمور ماما کاوہ گڑا وڑا Thank you.
غریب سمر در پدر دی کما زوان زوانے کی مسافر دی کما عمران خپلهم پردی پاتشو سما وڑ وڑ بچی پاتشو د دغی غمامی مور گریبنی ولی لکچی تل در بیس بگمینی ولی ویلی بچی اماز دورے لمزا دبل وطل مسافر لمزے کلچی وخمی دا رسخت راغے ما ویلی سن جوڑی قیامت راغے دخپلی مور جی جدا شو مزا زڑ میرا ڈک شو پجڑا شو مزا ہوت زما زڑی زما زانے تا تس پت دا مات دا ڈول جہاں نگرانے تا تس پت دا تا تس پت دا تا تس پت دا ढोल जहा नगराने तात सपतदा तात सपतदा तात सपतदा तात सपतदा ता सपत
لګیدا ما ته پته ده ټوله ما ته پته ده وی زماله وادنه د شی وختي وی مسافرې لازم واړه واړه بچی را پسې جاري بس ته او وی خد یادې وی د سپومې تندر نیولې ده تا چې وی زما بل بچ نشته خدای شته کشته نو دا بچی دې چا یادو دا خو دې روبای کې دا چې لیکلو چې لکاو لکه دا ګامډیان بچی پته پسې جاري نو سوې مې چا سره سوې مې او دا ګم بچی مینا تاسو نه بغیر دې چرته زی مینا دا د سره زګه خو زما دا راته تاسو جوړي دا هغه بچی ا دی کم هغه چې ساعت سره شوه بالکل شنو ماما دا چوګې مونږه د پولیو ذکر کوو شنو ماما مونږه وای چې پولیو خپل ماشومان لور کې ولې دا ګلونه ګلونه ماشومان دي د دې مستقبل سیف کې د دې فیوچر سیف کې په دې وجه باندې وای چې دا ماشومان زموږ راتلونکو مستقبل دي او د دې ګلونه ماشومان سره تړلې د هغه ماشومان ذکر چې موږ نن وکړو دا بنجیز وی نن هغه روز دا 16 دسمبر چې یقینا د ډیرو مندو د ډیرو فیملیز هغه زخمونه هغه دردونه به را تازه شي وي دا یو داسې دردناک روز و چې کله دا خبر راغی چې د ماشومان په ای پی ایس سکول باندې حمله شو او په هغه کې بے شمار ټیچران پروفیسران او په هغه کې ګلونه ګلونه ماشومان چې دي شهیدان شو غازیان شو نن د غید شهادت روز دا چې پوره پاکستان کې منزل کې بلکې نه صرف پاکستان کې پوره دنیا کې هغه ته چې دین دا ټریبیوټ په دې روز باندې وړاندې کیږي د ای وی ټی خیبر د سایډ نه هم په نیوز کې هم تاسو پروګرامونو قتل میډل ایز باندې هم خیبر باندې هم نو چې شنو منو شو دا سی پلیټ فارم د دې خو د غب شپ د ټن ټکور خو په دې کې چې دا غو ماشومان او دا غ شهیدان او دا غ غازیان ذکر ورن شي شنو ماما دا ناجیز دا ولاد دا غ مند غمونه کم کی ولې چې وی شهید نمرې شهید د هر چا پزل کې جم دی وی دا شهیدان ګلونه دا چې دی دا سټیل زموږ زلونه کې جم دی نو دا که شانتي به جم دی وی خو الله دې کې چې د مند دا درد دا غ کورونه غ درد لک کم یره چې درد کمیږي په مزه مزه بیا سره بچو وخت تیر شي بیا هریږي خو بچي نه هریږي بچي نه هریږي او دا غوي کنه وي په دغه روز باندې زمونږ یو ډیر خسن درغاړي دي هغه یو خبره کوله وی منه وی په جنازو باندې ما ګلونه کتلو خو ما پړم بزل د ګلونو جنازي وکته الله او دا واقعي ډیر دردناک خو هغه وی کنه چې جون دی جون تیریږي څنګه چې دغه فیملیز والے جون باندې بوتلو روان شو دغه شانتي زمونږ په چینل باندې هم چې دی یادګیرنه کیږي خو هریږي نه دغه شانتي به یادو ځان سره او ملمانه راغلي دي شنو ماما مل کې اخره کې بزوي مجه زمونږ ملمانه او ماشومان ته ټریبیوټ هغه سونګ چې کوم هغه ډیر مشهور دی هغه به ظفر استاد بنوي بیا او په اخره کې ټپې بنن نه کو نن ماشومان ته هغه ټریبیوټ سونګ وړاندې کو سي دي جی ظفر استاد ستړي مشه ادب با ملاحظہ ہوشیار خورشید بادشاہ کی خدمت میں ایک ادنا غلام حاضر ہے نہ لام جمل دے اسے دوا سکے گی اشرفیت نو غواڑا سنگے جی اللہ خوشال کرے جی منا جی صادق خلق کو
سرو شوندو بیا کو وست شو خو غد کا اسمان می ستلی زندگی میرا نوانا زکل خانکل جانا تچی پچا باندی مئیوی حق کو چھنگا ملتنا حق کو چھنگا ملتنا زندگی میرا نوانا سکل خان کل جانا کچھ پچھا باندی میں حق کو چیتا بل تلانا اولا حق کو چیتا بل تلانا وداستا دپارا میرا وڈی سیڑ گلونا راوانا وسنی سکل خان کل جانا بچ
تاریخ تاسو کو کمی خو دا کوم کوچه ورشه دی خوشینو ما ته لکه تاسو په دې دی دا اوس خپل زمونږ پام بدلولو د پاره پاسې دو او وختي بس دا سترګ یو کې دلته پرته وي دا کومه یو دا کوچه یو نه نه خو سنا مې و بس دا کوچه ما ته خو دا و سنا مې و ما ته څه پته ده دا شه بابو ها بس خامخوس خو بابو وینو ولی تا باندې څه شو شو اوخه ماشاءالله ساس اواز کی یو درد دی او هغه داسې په دې زړه ډایرکټ لکه د توري وال وال کوي کنه نه دا ګوره کوم اواز چې د زړه نه وځي په خلو او نو هغه صحیح لګي دا خیال اواز سم دلل جوان ورکی ولی اواز خدي امين امين هغه د دې زړه د خپل اواز یو دی کاش چې مونږ دا دروغ نه وایو زموږ د زړه دا خلې دا یو وي کنه نو کله وی پتا مینه مو کله وی زاله مینه مو دی خو باسی یو مینه نو اسه چټی او چې کوم سندر وا هغه کې بم دادی چې منی بشینو ماما دا ډیر ښه زبردست اواز او موسیقي او شاعری دا چې یو ځای شي کنه نو واقعي دا هغه کنه ذهني سکون خلق لور کوي کنه دا غټ خبره ده بچا سه تاسو په شان کې موږ خسته سندر روان کړه ظفر استاد نه ماشاءالله جی ماشاءالله ظفر استاد ظفر استاد جی کنه جی جی ظفر استاد ظفر استاد جی کنه ماشاءالله او دا خود ماشاءالله ماشاءالله جی گلبہار کی زاہد زم پروگرام گوری او سعید دے سلامونه را لګلی دي او وی چې دواړو ملګرو ته سلامونه او وی چې بچا نن داسې لاړ نشي کنه نو څه مطلب داسې لاړ نشي لکه سنا سو وی واسه نه چدي خامخا وی زکه چې بچا ماشاءالله سندری وی خسته خپل سندری وی او خپل سره خپل دنیا ده لګیا دي پکې خطا ہے پاک ته ما ته چاوي نو دا وړل چی کنه مزه دي خپل دنیا ده اے زمانه ضرور زی نه غریشا تیمی نو بچا سے سندری خوڑی ری دی خو مشہور سندری دا سی یوی کنی چا بار بار ڈیمانڈ کی گی چرے دا وایا دا وایا دا وایا نو دا شانتی نن مونگم دا نو ماغ فرمائش کو سبرا تو روی نو نو کاول دا تو غزل دا غزل دے چار بیت دا چاول دا تو بیا فن نہیں کرے تو سندرا جی انشاءاللہ جی راز مائک پر la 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 la
ماشاءالله نن مقابله ډیره سخته ده ډیره سخته ده نو الله دې پولیو ته خیر کی پولیو ماشمان به ماشمان ته الله خیر کی الله دې هغه مستقبل سیف کی ځکه چې مور پلار وای چې مو مینا ده دا هم د مور پلار یو مینا ده او مور پلار په مینا کې چې دینو ماشوم سره زیاتی وکي نو دا نه دی پکار خپل ماشمان ته د پولیو کتری لازمی ورکه چې زمونږ د ملک نه هم چې دی دا پولیو بیماری ختم شي ځکه چې تر سو پورې دا پولیو دلته موجود وي نو زمونږ ملک په نور ملکونو په لاین کې نشو درېدلې ها موږ سره لس منټه دي دولس منټه دي نو هغه سندره به هم ماشومانو ته ډیډیکیټ کوو یاد هم ده کنه اخیره کې اخیره کې نن به ټپی نه وي مسافر خیر دی ګلونو ماشومان دي او دا غي مور پلار ته به دا خسته غوندې کې ټپی چې دی دا سندره چې ده یو ماشومان ته ټریبیوټ سانګ چې دی هغه به وړاندې کیږي خو له موږ سره خو ټایم شته یو لس پنځه لس منټه داسې څه گانه وي چې هغه ډویټ شي یا هغه شي څنګه چل بیا ټپی وسکو ټپې وو سکو یو پنځو منټو کې به ټپې راکا ورکو اخر کې به نن ګوډ شي ان شاء الله نن په یاد هغه لږ داسې چینج کو چینج به راو راځي چې پټپو الکا بیا دې ته خوګنی ولې دې نه نه ها پټپو بلاس خوګي ولا مات کړې دې بیا मिन पतलोरा तो ज्यादी कलरा रखत बबा दर समय कलरा रखत बबा दर समय
تروان ز دشمیر او قدمونا چه تروان ز دشمیر او قدمونا औची मुसाफर जाना मेरा शी वर्तब अच्छा वो दसरू गुलू हारूना वर्तब अच्छा वो दसरू गुलू हारूना अलकदमा दल्ड आखिरी बलावर पसी
اخر مشات يارانو او محفلونا اخر مشات يارانو او محفلونا نلم لگن میں لگتا رسنا دا نه ملګي نه ملګي لګي لګي نه ملګي کنه نه بد دا سيزونه پرې ده او تا سره مې نه لګي خو هغه زه چې سره نه لګي صفه خبره نه مې وایي اخر کې اس په دومره تیز منډه ورکړم چې الله سمرونه ګرځي دا نه کله نه ګورې بس لګي دا لګي پرې ده خپل کې مینه محبت ساتي او ولي تا نه یادم څه ضرورت ته او دا لری کا جاتې او جوړي خپل کې چې دې نه مینه محبت ساتي نه نه جوړي کې چې ساسې چټي نه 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 چا سره نه لګي سره ما سره نه ما سره نه لګي ټیک دروازه ما سره لګي دا وی نه ملګي ولا مل لګي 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 بس دا کی څه شو ها چونکی پروگرام چې دی وینډ اپ سایت ته وزو ډیر زیات من نه ظفر استاد تاسو ذرات کې کینه چې تاسو کې شو تمرا شغه شو ډیر زیات خسته شي بچا ډیر زیات من نه او شاید ان اے چاته موبایل کې څه کو رغای نس کو نس کو ډیر ښه ماشاءالله نن موسیقي مې زبردست او ماشاءالله شرکت هم خو ګرانو کتونکو پولیو مهم ټیم شروع دی روان دی چې کله پولیو مهم ټیم تاسو کور ته درشي نو مهرباني وکړئ موږ یو خبره موږ بار بار ذکر کوو چې دا تاسو په دې سوچونو کې دا خبره کینی چې پولیو نقصان دی نه دا پولیو سره تاسو د ماشوم جون چې دی هغه بچکیږي دوه ساس کې چې دی هغه تاسو په ستګم نه کوي تاسو کورونه ترازی نو مهرباني وکړئ خپل ماشومان ته د پولیو کتری ورکړي چې زموږ ملک نه هم د پولیو د بيماري ختم شي جی او دې ټیم سره تاسو مهرباني کوئ تاون کوي وسره زګه تاسو د پاره ګرځي ځان د پاره نه ګرځي تاسو بچو د پاره ګرځي مهرباني به استاسو ډیر بخا بالکل او اوس چې دی نو یو ځل بیا 16 دسمبر هغه دردناک ورځ او د هغه فیملی ستا هغه غازیانو ته هغه میندو ته هغه بچو ته چې دی یو خسته غوند کې سونګ چې دی به ټریبیوټ کوو مونږ د ای وی ټی خیبر چینل د سایډ نه او ولا دی چې تاسو غمونه تاسو دردونه کم شه بیا د زمونږ په ګلونو ماشومان وخت مکه داسې آفت کې بیان راولي ولا دی ټول ملکونو کې امن راولي چې چرته چرته جنگ جګړې دی الله دی هر ملک چې دی خسته کې ودان کې راځي چې دا وایم چې خطیریږي بغیر لتا خواہ گیا تو نہ راشی کل چستا
Shams pagla, bandi basant.